بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده چې دا فاتیا چې اخیستل کېږي د دې د اخیستلو صحیح طریقه څنګه ده؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې په عربي کښې و دې ته تعزیت وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تعزیت یا چې موږ فاتیا ورته وایو د دې فضیلت بیان کړی دی. البته یو هغه رواجی طریقې دي لکه زموږ د خلکو ده چې کله په یو کور کې مړی وسي هغه کس مکلف وي چې نو سهار و ماښام به وریجې غوښې پخوي د خدای مخلوق به راځي. د یوه اړخه څخه د کور څخه مړی وتلی دی، د بله اړخه څخه دومره مصرفونه به کوي چې نیوه کې خلک قربانې خاندي یا د خلکو د شرمه دا کار کوي. نو که چیرې یو څوک صحیح طریقه غوښت غواړي کله چې یو څوک وفات سي په جنازه کې ګډون وکړي، دا د مسلمان حق دی. که چیرې په جنازه کې ګډون ونه کړي د هغه متوفا کور ته ورسي، هغه متوفا یا هغه څوک چې وفات سوی دی د هغه قریبان ته تسلیت او تعزیت ورکړي، مړي ته د مغفرت دعا وکړي، وده ته د تسلیت دعا وکړي، ډاډ و ډاډګیرنه ورکړي. همدا د فاتحې څخه عبارت دی. هغه دعا چې ثابته سوې ده، زموږ د مذهب کتابونو رانقل کړې ده، هغه دا ده چې ته کله ورلې د مړي قریب دې ولیدې، دا دعا ورته ووایه: عظم الله اجرك واحسن عزاءك وغفر لميتك. الدور المختار وحشي ابن عابدين جلد ام صفحات 231. دا چې خلک ډوډیانې کوي، خیراتونه کوي، یو خیرات دی، یو د مړي پر کور میلمستیا ده. د مړي پر کور باندې میلمستیا کول چې د همسایګانو شاوخوا ورته راځي، دا حرامه ده. او یو خیرات دی که چیرې د مړي قریبان خیرات کوي د دې مړي د ماله څخه، او د دې مړي په قریبانو کې په میراث خورو کې ماشومان نه وي، د مړي د درې میسې څخه یا ټوله قریبان وایي موږ په میراث کې حق لرو، د ده یوه اندازه پیسې په اتفاق راخلو پسې خیراتوي، پر خیرات په مانعت نسته. یا یې هغه قریبان د خپله جیبه کوي، یا یې همسایګان راوړي وایي ستاسو میلمنو ته موږ ډوډۍ ورکو، جایز دی، پر هغه مانعت نسته. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.